شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم أفخر بأني مسلم شكرا يا رب يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا رب شكرا يا رب يا خالق الأكوان يا ربي يا رحمن أكرمني بالغفران شكرا يا شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر الآية قال النبي صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله مساجدها الحديث زماغران محترم مسلمانان رونو اولاً خو تحبه نبوی پیش کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ثانیاً خوشبخت او بختور خلقی استی چې په هغه سیمه باندې اوسیږي چې د صحابه او د تاریخ نه وروسته د حضرت رسول پاک صلی الله علیه وسلم د صحابه او د تاریخ نه وروسته هغه خلق لکه نائب صاحب چې دلته دغه ځمکه دغه قلعه د اسلام جوړه کړې وه دغه مسجد یوازې یوازی دی نائب قلا والا ونو دا دی ټول افغانستان یو اسلامی مرکز او سنگر دا نو ټول دا چراغلی حاضرین دی الله دی ورته هر قدم میزان تر کی واچي او خدای دی ورته گناهونه معاف کی او چکم پیسې لګیږي دلتا نو هغه الله جل جلاله په بینګ او په خزانه کې جمع کیږي تاسو لپاره تاوان نه دادا الله جل جلاله چې قران عظیم شان کې مخکې مولوی صاحب داوی انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر اي دهغه چا مال لګيږي په مسجد باندې په دې اسلامي مرکز باندې دهغه چا مال لګيږي چې هغه الله تی راضي وي او الله تی نه خوښ وي او الله ته خوښ وي دهغه چا مال لګيږي دلته او بیا دهغه پاک زيده چ الله ته خوخ د زمکه په مخ باندې خوخ زای چې دا هغه مسجد دا احب البلاد الى الله مساجدها
د حدیث بل ټوکړه چې دا هغه وایي چې ابغض البلاد الى الله اسواقها دا بهتر ځای ده خو بازار بدترین ځای ده د ګناهونو دغې نه الله پاک تاسو ساتلی ای خپل سرمایا خپل پیسې خپل وخت هغه په مسجد لګوي او بیا سعادت من خلق داسي چې دا د نائب سین وسیان کړه وسیان دغه د قوم خلق دغه د سنگر د مجاهدینو اولاده نائب سبي ایوازي د لوګر نه وو ایوازي د نائب خلا یا د اقبرکی راجان نه وو هغه د ټول افغان د ټول مسلمانانو بیا د ټول افغانستان د مسلمانانو هغه سي پر سالارو د اسلامي غازي وو نن موږ تاسو چې راجا مشوي یو د غازي په کلا باندې په غي باندې موږ عمار کوو مرمت پکې کوو د کلا بنیاد خو غي کید اصلا نه د دې مسجد ته د دې قلا د دې اسلامي قلا د اسلامي مرکز دغه بنیاد چې دا نائب صاحب کوي نائب امین الله خان لوګری امین الله په نوم باندې خو ډېر خلک شته ده ډېر خلک شته ده خو د لوګری ورسره ولې وایي چې د لوګر اوسیدونکی برکی راجان اوسیدونکی دا هغه مجاهد ده چې هغه د انګلیسانو مقابله لکه چې کاپیسا نه د وردګو نه د نورو ځایونو نه د قندهار نه هغه خلک راځي او په دغه مرکز کې نن چې موږ کوم ځای کې افتتاح د مسجد کوو د اسلامي قلعه بنیاد چې نن کېدو دغه ځای باندې دا مشوره کوي چې د اسلام دفاع څنګه وکوو د صحابه او تاریخ څنګه ژوندی کړو د الله دین څنګه پیاده کړو په دې جزاک الله خیر نو عزیزانو ډیر سعادت من خلک یې چې تاسو یو ځل بیا هغه د صحابه د رسول پاک صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې جمعات آبادول مدرسه آبادول اسلامي سنگر آبادول دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث پاتې ده مسلمانانو ته صحابه او ته چې پاتې ده تابعینو ته تبع تابعینو ته مجاهدینو ته مجتهدینو ته محققینو ته چې پاتې ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث ده غزمکه چاته نه ده پریخي نور پیسې درهم دینار نه دي پریخي دا موږ تاسو ته چې میراث پریخي ده لکه څنګه چې نائب صاحب په دې باندې آبادی کړی وه او د کفر مقابله یې کړې وه دلته یې د وحدت دپاره د الله د وحدانیت دپاره دا مرکز جوړ کړی و نو نن موږ تاسې خوشبخته خلک دي دا نوسیان کړوسیان چې بیا راجمع سوي دي چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسلام قلا د صحابه او د اسلام قلا د مجاهدینو سپر سالار قلا بیا راجوندی شي او بیا تازه شي او دا باغ بیا شاد او آباد شي نو عزیزانو الله پاک مو دنیا او آخرت خسته کا دویمه خبره دا درته کوم چې ګوري الله جل جلاله دا مسجد چې د وحدت ځای ده د سجدې ځای دلته د ګناهونو د معاف کولو ځای ده دا د بې اتفاقۍ ځای نه ده خو ګور آبادونکی د الله دوست ده الله ترې راضي ده خو ورانونکی من اظلم ممن منع مساجد الله یذکر فی اسمه وسع فی خرابها یعنی یوه خرابه خبر چې څوک پکې کوي ورانه چې څوک پکې کوي دا د الله په قانون کې د ټولو نه لوی ظالم ده دا د الله د دین مقابله کوي چې څوک جمعات کې ورانه کوي جمعات د الله جل جلاله ده دا سنگر چې څنګه موږ ګډ سنگر ده ګډ به پالو ګډ به جوړو نو دا همدغه سبب پکې اتفاق او په اتحاد پکې ژوند کوو او دلته به عبادت کوو نو الله پاک مو دنیا او آخرت خسته کا خبرې خوږ دي شوې خو موږ چې کوم طرف نه راغلي د سیدنا حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خیره موسسې طرف نه چې موږ نمائندګي کوو په دغه جمعات کې چې هغه سهم اخلي زمونږ هغه افغانان هغه ته درخواست داسې کوم چې په داخل کې دي او په خارج کې دي دغه سنگر ګډ سنگر د دې منګه د حضرت عمر فاروق رضی الله عنہ د خیره موسسې طرف نه چې موږ کوم درخواست کوي دغه جمعات د عمار د پاره د بیا آبادولو د پاره په داخل او په خارج کې افغانان چې څوک دي زمونږ ټول د شریک مرکز دا او شریک قلا ده او دا په شریک جوړو درخواست مودره نارینه او زنانه وته چې په دې کې هیڅ قسمه چې دغه توان او وسره سیږي ونس پموي او دې کې کوشش وکي دا آباد شي دا زمونږ د تاریخ برخه ده یو خدای چې د الله مسجد ده دویم دا چې د افغانستان د اسلامي تاریخ د مجاهدینو د تاریخ برخه ده او دې آبادول په ټول افغانانو باندې په نارینه او په زنانه باندې درخواست مودره په خارج او په داخل کې چې دا د مجاهدینو قلا تل د پاره آباد او آزاد شي او ساتي نو خدای پاک مو ټول وبخه لیدونکو او ریدونکو ته درخواست ده چې دې مسجد کې هر قسم مرسته چې وي مالی جانب چې څنګه مرسته وي هغه وکوي وما علينا الا البلاغ